न منم چې د ظالم پدام سیر شي د بنده په تدبیرونو نو سمیږي ازلی چې د هر نفس کوټه تقدیر شي ما قبول جزیو خاک ساری کړه زکه بدی می جاگیر هم امیر شي بے دیدنی ژوندون په مې ګټون وي محبت کې د چا مات چې دم لا تیر شي بی دیدنی ژوندون په مې ګټون وي محبت کې د چا مات چې دم لا تیر شي وحید ګل باشي خوشاله خو نه ګولا او ډېر دې ژوند د رحمان ګل عالمگیر شي کینی هر یو ځوان او په جبن کې نیک محمد نومي یادېږي نو او روایت دی د هغه په داسې شان محمد ویو خرکار دماشنا دے او داشنا دو باوسی گی پمردان او دی خرکار وی غردی کی دنیک محمدا او عجیبا گندی قصاب کمایان په میدان او چې بش پشو دي خیمو ته براتلو او ما سره خپل ملګري دي کسان या कुर्बाना
څنګه ناسو خپل یاران او مشغوله مو د یو بل سره کوله یو اواز مې شو تر غوږو ناګهان د اوازو د خیمې سره په خوا کې غوږ د کېده د اوازو په دا شان نو مسافر یم څوک مې نشته در په در ما کرال راکړي مهربان وګې شوم تللی نشمه په لار توره شپه ده او بل خوشې بیابان هر کار وي د خیمې نه را بهر شومه یو سړی مې په نظر شو هغه آن ورسره مې هلته وکړو خیر په خیر دې خیمې ته مې دننه کړو روان دننا کړل رورا ورته کې مې خوتوام هغه زمان او چې توام مې وخوړلو کوم ساعت بیا مې وکړو په دارنګ کې نه پرسان ما ویلې ای مېلمه راغلي د کومې چېرته دې راته ښکاره که نوم نشان چې تپوس مې د مېلمه نه وکړو یاره روز د اوښکوی روان شو د چشمان په سلګوی راته وي هغه دمه نه خبرو ما د خپل ځانه دا جهان نو په جواب کې ورته ما وي دوباره شابه شابه دا کیسه کړه رایان نفیز محمده دې سړي قصه شروع کا دا آخر کار وي ورته ناستو مهران مسافر وي غوږ دې کېده جګره اوس کیسه درته رااخلمه د سره یم د پیدره زما پلار پرانیزو کې اوچت خانو هر طرف د نومې خورو برادره یو مې خورو پوره لس کاله په عمر په ښایست کې برابر و د قمر او مور مې مړه شوه مونږ کې پاتې یتیمان شو نصیب کی بمیدا و مقررہ زما خور بد پیرا کجلی دالا سری لمبی بی خطی دل دستارا او چی د مرگ زما د مورش یو کالا اوس بواوری پکی نوی یو خبرہ فرمائش خونہ گل وحید گل